کوم شرطونه پوره کو چې پیسې ترلاسه کو؟ 15 شرطونه دي. دا پوره کا، د فیسبوک څخه پیسې ترلاسه کا. السلام علیکم ورحمت الله. د فیسبوک اکاونټ یا پیج خو لرئ که نه؟ هو. که جواب مو هو وي، آیا تر اوسه پورې تاسو یو ډالر ترې ګټلی؟ که جواب مو نه وي، ولې؟ فیسبوک اکاونټ او فیسبوک پیج خو موږ له پخوا څخه لرو، ولې کار مو نه دی کړی؟ نه نه نه، کار مو هم ورته کړی دی، نه پوهېږو چې څنګه ترې عواید ترلاسه کړو. تنها یو ویډیو پکې شیر کوو، خلک ورته خاندي، لاندې کمنټ ولیکي، د خندا سټیکر ولیکي، بس. نه نه دوستانو، فیسبوک تاسې ته اوس د پیسو ګټلو ډېرې طریقې درښودلې دي، خو موږ او تاسې ورباندې پوهېږو نه. آیا دا کوم شرط لري؟ هو. د فیسبوک یو څو شرایط دي، هغه پوره کړه. ته د کور دننه د خپلو ویډیوګانو څخه د خپلو ماشومانو سره لوبې ټوکې ټکالې وکړه، د هغې یو کلیپ واچوه، یو درس ووایه خلکو ته، هغې کلیپ واچوه، سپورټس ویډیوګانې جوړې کړه، هغه واچوه، هغې څخه ته په اسانۍ باندې پیسې ترلاسه کړه. دوستانو، فیسبوک هم پیسې ورکوي؟ جواب هو، فیسبوک پیسې ورکوي، خو د هغې یو څو شرطونه دي، تی دا نن پوره کړه. که چېرته دې پوره کړي، کولی شئ وټساپ کې ما سره تماس وکړئ چې مخکې نور سټیپونه درته وښیم، تاسې په اسانۍ باندې یو څه ترې وګټئ. تنها پوسټ مه کوئ، تنها ویډیو مه شیر کوئ. راشئ دوستانو، همدې ویډیو شیر کولو څخه اوس پیسې ترلاسه کوئ. څه کوو دوستانو؟ یو ملګري پوښتنه کړې ده چې صحیح ده، موږ خو فیسبوک پیجونه پخوا څخه لرو، اکاونټ هم لرو، کوم شرطونو باندې کار وکړو چې هغه پوره کړو، موږ فیسبوک څخه پیسې ترلاسه کړو؟ ډیر اسانه دي دوستانو، مهمه ویډیو ده، سټیپ بای سټیپ درته ښایم. نور ملګرو ته هم ولېږئ، زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله هڅه مې ده چې څه مې زده وي تاسې ته پښتو ژبه کې وژباړم، ویې وایم، تاسې ورڅخه ګټه واخلئ. دوستانو، د هر څه نه وړاندې تاسې به راشئ فیسبوک ته. زما پیج دی زما مخې ته. که ستاسې پروفایل او تاسې پروفیشنل موډ ته اړولی یوه طریقه ده، په دې باندې به کلیک کړئ. دوستانو، زما 21,000 لایک دي، 21,000 فالور دي. په دې پیج کې ما هیڅ کار نه دی کړی. صحیح شو دوستانو، ډېر وخت کېږي ما دې کې کار نه دی کړی، تنها ما نوم چینج کړی، تاسو ته مې ویډیو شیر کړې وه. سی ډیشبورډ به تاسې مخې ته راشي، په دې به کلیک کړئ. ملګري پوښتنه هم دا وه چې موږ خو فیسبوک اکاونټ یا پیج لرو، پیسې ترلاسه کولو کوم ادرسونه دي؟ پیسې به اکاونټ ته څنګه راځي؟ موږ به ترې راغستی شو که نه؟ تنها به هلته موږ ته ښکاري چې دومره دي او نور به ټچ کولی به یې نه شو، ترلاسه کولی به یې نه شو. کوم شرطونه اوس پوره کړو؟ نو دوستانو، شرطونه ډېر اسانه دي. زما ډیشبورډ مخې ته ستاسې پروت دی. فکر ونه کوئ چې خپل فالوور دا شان ټیټ روان دي، موږ ته کار کوي. دا کې هېڅ دې پیج ته ما هېڅ کار نه دی کړی، تنها مې نوم چینج کړی، مخکې مې یادونه وکړه. دوستانو، تاسې به دلته راشئ، مونیټایزیشن باندې به کلیک کړئ. که ستاسې پرسنل اکاونټ په هغې هم همداسې راځي اپشن یې، که پیج هم په همداسې پرې راځي. صحیح ده دوستانو، دا موبایل کې سټارز ستورو د لارې هم پیسې ګټلی شي. دا طریقه به انشاءالله آینده کې کوو. صحیح شو. ایډز آن ریلز، لکه څنګه چې په یوټیوب کې شارټس دي، داسې په فیسبوک کې ریلز دي، په دې هم پیسې ترلاسه کولی شي. بونسز، په دې هم پیسې ترلاسه کولی شي. انسټریم ایډز، اشتهارات ستا په ویډیو کې راځي، په دې هم پیسې ترلاسه کولی شي. سبسکرپشنز، په دې هم پیسې ترلاسه کولی شي. اوس په کومو شرطونو دې پیسې ترلاسه کړو؟ موږ خو ډېر وخت کېږي چې فیسبوک اکاونټونه جوړ کړي، تر اوسه پورې موږ یو ډالر په سترګو نه دی لیدلی. د بېلګې په توګه تاسو ته وایم، په انسټریم ایډز باندې زه کلیک کوم. تا ته وایي وروره کم کم شرطونه ته پوره کړه. صحیح ده. ګورئ دوستانو، تا ته وایي میک منی ود ایډز. ستا په ویډیو کې داخل کې به یو اشتهار راځي، هغه اشتهار چې څومره خلک ګوري تا ته پیسې راځي. کله چې ستا ویډیو 1 منټ کراس کېږي، تا ته پیسې راځي په خپل مقدار باندې. مهم شی اشتهارات دي. ګورئ دوستانو، آیا تر اوسه پورې ستاسې په ویډیو کې داسې راغلي لکه ګورئ دغه ښځه خبرې کوي، د سپی په اړه باندې یا د شیمپو په اړه باندې خبرې کوي، لاندې وګورئ پورتال په نامې سمارټ ویډیو کالینګ ښکاري درته دوستانو. په ویډیو کې ګورئ راغی. ښه، دغې له لارې موږ تاسې پیسې ګټلی شو. دا ستاسې په فیسبوک کې شته؟ نه، نشته. ولې؟ تاسې ورته کار هم کړی دی، خو بیا هم نشته دی. ولې؟ شرطونه هم کېدای شي ستاسې پورې، خو پام شوی به ورته نه وي. نو دوستانو ګورئ، earn money with for videos، ستاسې ویډیوګانو دپاره تاسې پیسې ځان ته جمع کولی شئ. تا ته وایي دوستانو ګورئ لاندې به لاړ شئ، ایلیجیبیلیټي کرایټیریا. د ملګري پوښتنه دلته جواب کېږي. تا ته وایي 15 کرایټیریا، 15 شرایط فیسبوک لري، دا پوره کا، ته په اسانۍ باندې پیسې ورنه ګټلی شي. تا ته وایي دوستانو اول شرط د فیسبوک نه پیسو ګټلو، اول شرط یو ریساید ان ایلیجیبل کنټري، ته یو داسې هېواد ته داخل شه چې هغه د پیسو ګټو دپاره آمده وي. خو اوس فعلحال مثال ته په داسې یو هېواد کې ناست دی، ما ته وایي افغانستان ښایي چې دلته پیسې موږ تاسو ته نشو درکولی. کېدای شي یو ملګری بیا ووایي چې یاره ما خو د هر څه پوره کړه، اوس پیسې په افغانستان کې څنګه ترلاسه کړم؟
ان شاء الله په ټولو باندې درته کار کوم ډیر په اسانۍ باندې مونږ په خپل داخل افغانستان کې ناست یو هیڅ کوم یو شی هم نه استعمالو پیسې ترلاسه کولی شو صحیح شو دوستانو داسې هیواد کې باید وي ته وي چې هلته پیسې ترلاسه کولی شي دویم اپشن څه شی دی you follow Facebook's content monetization policies د فیسبوک د monetization د پالیسي تاسو ته معلومه ده اسانه ده ته پکې د کوتکو د اور یو شی سوځول یو څوک وهل هیټ سپیچ دا مه کوه دا وکوه دا ډېر داسې دی دا هغسې دی دا شیان دا درسره بیا نه مني دوه اپشن شوي دوستانو دا هم پوره کړي دي نه کار ورته وکئ دریم دوستانو your profile has at least 5000 followers ستا پروفایل باید 15000 فالوور ولري پوخا فیسبوک ته پاره 10000 اوس 15000 کړي دي ما ته وګورئ دغه اپشن زما چې دی ټیک مارک ورکړی دی وایي ستا 15000 نه بلکې ستا 21600 فالوور دي وایي تا تنها دا یو اپشن پوره کړی دی ځکه ما ورته کار نه دی کړی لاندې وګورئ دوستانو کنټینټ کرایټیریا تا ته وایي څلورم اپشن څه دی your eligible videos including on demand live and previously live has been viewed at least 6000 minutes in last 60 days ستا ویډیو باید په تیرو شپېتو ورځو کې یا راتلونکي شپېتو ورځو کې باید 18000 منټونه واخلي پخوا دا فکر کوم چې ډیر زیات و 18000 منټونه ډیر کم دي تاسو ګنټو ته واړی ډیر زیات کم کړی دا اپشن درته پنځم دوستانو تا ته وایي چې اټلیسټ 15 ویډیوګانې خو به ته په خپل فیسبوک کې یا پروفایل کې اچې که نه چې هغه خلک وګوري یا ته لایو راشي نو که چېرته لایو رانشي نو واچ ټایم دې څنګه پوره شي که چېرته ویډیو وانه چې واچ ټایم دې هم نه پوره کېږي نو اټلیسټ باید ستا په اکاونټ کې چې دغه شرط پوره کېږي 15 ویډیوګانې باید ووسي وروره ستا د پوښتنې په جواب کې چې څنګه اوس د فیسبوک څخه پیسې ترلاسه کولی شو کوم شرطونه پوره کړو چې پیسې ترلاسه کړو 15 شرطونه دي دا پوره کا د فیسبوک څخه پیسې ترلاسه کا وموږ دوستانو کله چې تاسو دا شرطونه پوره کړل تاسو کولی شئ په خپل اپلای کوئ که نه مو شو کولی انشاءالله موږ مو خدمت کوو راځئ موږ سره تماس وکړئ انشاءالله موږ درته سټپ بای سټپ پې کار کوو تر څو تاسې په اسانۍ باندې د میاشتې د $100 څخه واخله تر $1,000,000 وګټئ کولی شئ دوستانو ډېره ګټوره ویډیو ده شاید تاسې لیدلې انشاءالله ملګرو سره هم شیر کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ هغه ملګري ته په پوښتنې په جواب کې چې موږ کوم شرطونه باید پوره کړو که چېرته مو دا شرطونه پوره کړي ما سره رابطه وکړئ السلام علیکم ورحمت الله